اجازت دی چې د چا بچو د چا انګور له زندگی تباه کی دشمنی سره د غټول کور له زندگی تباه کی خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال زمکه باندې رور له زندگی تباه کی دا بعضې زوی خو چې د سره پیدا شوی نه وي مړه قسم دی پلار او مور له زندگی تباه کی په ماشوموالي رشته مکوئ خدای ته ګورئ رونه د ګل په شانتې خور له زندگی تباه کی او دو درې شعره چې زه د باران څاڅکو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي زه د باران څاڅکو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي په یو پښتون که تشدد کېږي نو یاد ساتئ د ده په ظلم باندې هر ځای پښتانه خوږېږي زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چاته کنزل چرته ونه کې ګورئ خوله خوږېږي چې په څه ګناه راوتې ده د کوره پښتنه جواب غواړم راکه که نه روره پښتنه زما شعر بې معیاره دی ادب ته نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه زما شعر بې معیاره دی ادب ته نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه چې د غزل په قافیه کې دن نګیر دی یو سړی زما په زړه کې دن نګیر دی د غزل په قافیه کې دن نګیر دی یو سړی زما په زړه کې دن نګیر دی د غنی او د رحمان شاعري اورم سمندر دی په کوزه کې دن نګیر دی د غنی او د رحمان شاعري اورم سمندر دی په کوزه کې دن نګیر دی ای بېدرده یاره ته چې جدا شوې هغه درد مې په سینه کې دن نګیر دی ای بېدرده یاره ته چې جدا شوې هغه درد مې په سینه کې دن نګیر دی او د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچې ساتي خو په هر لوک خلک ځانونه وجني خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په ګړوزې غوندې کور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې د ستا سره قدر نشته ستا په دې لور باندې خو ترور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې د استاد سره قدر نشته ستا په دې لور باندې خو ترور خلک ځانونه وجني وکړې سیندونو اوبه خړې سوات ته چا نظر اخیستی بیا راوړې اوبه مړې سوات ته چا نظر اخیستی کړې سیندونو اوبه خړې سوات ته چا نظر اخیستی بیا راوړې اوبه مړې سوات د چا نظر اخیستی نن مې بل زلمې لیدلې په توبو باندې سر کړم په مرۍ کې پروت و پړې سوات ته چا نظر اخیستی بیا راوړې اوبه مړې سواد د چا نظر اخیستی چې زړونه جوړول زمونږ کار دی جی زړونه ماتول زمونږ کار نه دی سترګې ښکلي ښکلي بدلولی شي سترګې بدلول زمونږ کار نه دی سترګې ښکلي ښکلي بدلولی شي سترګې بدلول زمونږ کار نه دی یاره ټیک نه ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یار کم بیا یې شپږ سوه یاران پیدا شي یار په دې دور کې خو شعر لیکل بیخي کوپر دی چې زه یې ووایم بیا یې وروسته شاعران پیدا شي مهرباني چې په خپله خاوره دا چې دې خاورې ته اغیار پرېږدي دا ولې پرېږدي په خپله خاوره ستا اختیار پرېږدي دا ولې پرېږدي ټیک شوله زه رقیب مو نه دی نو یریږي ولې دا چې ما ویني ما ته لار پرېږدي دا ولې پرېږدي پلار د بچي سره دا سختې دی له نه تېروي